دینش لکا پا بخاری شریف کی دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واقعی لکلی دا چی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا عرض کو چی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي دا اللہ محبوب ضرور تماتا دا تمام دنیا دا تمام سیزوننا زیاد محبوب إلا من نفسی خزما دا نفس نماتا زیاد محبوب نہیں قال علیہ الصلاة والسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورطو فرمائل لا حتی اکون احب الیک من نفسک لا دا کمال لپارد ورطو فرمائل اسم تکامل مومن نے اے حضرت عمر صاحب حتی تردی حدا اکون احب الیک من نفسک جسو تا تزستا دا نفس نزیاد محبوب شوئے نیمہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ دا سے خاموش بے سر و چت کر فقال عمر رضی اللہ عنہ فإنك الآن أحب إلي من نفسي دا اللہ محبوبا پا اللہ میں دی قسم یسرات دا خپل زان نمزیات محبوب شوئے فقال صلی اللہ علیہ وسلم الآن یا عمر محبوب علیہ السلام ورطو فرمیل چھے اے حضرت عمر سے استا ایمان کامل شو استا دے کامل ایمان خواہن شو گو رہی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک شان عالی شان دا دے چھے دے مبارک با دا امت ہر یو فرتا داغی دا مور و پلارنا اولادنا دا تمام جہان دا خلق و نزیات محبوب بھی اس چکلا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دا خپل مور و پلار نے زیاد محبوب گنی دا اولاد نے زیاد محبوب گنی دا تمام جہان دا خلق نے زیاد محبوب گنی خو صرف دا زان نے زیاد محبوب نگڑی نو آغتم فرمائی چستا ایمان اسم کامل ند مونگ با بیا پا کسیو مونگ با پسکی صحابیو دکا چی مونگ خود آغی دا قدم خورو تم نرز آغا ہستیوی چی آغا دا اللہ جل مجدہو پا میرو بانے سرا دا ہدایت روخان استوری پزمکا بان پدی حدیث مبارک کی احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین راغلید دلتا احب دا محبوب پا مانا سرد من والدہ اس دا عقل من انسان پنز دا اہل او مالنا بلکہ دا خپل زان نہم والد او ولد معزز وی دا عقل من انسان پنز باندی دا اہل او مالنا بلکہ دا خپل زان نہم والد او ولد معزز وی ذکر چھ خپل زان پا حلاکت کے اچھی خواغی بچ گئی دا سی او مقراشی کن نو دے خپل زان حلاکت تا محققی خو مور و پلار بچ گئی دے خپل زان حلاکت تا محققی خو خپل اولاد بچ گئی نو پتہ ہو لگے دا چھ دا مور و پلار او دا اولاد دتا دا خپل زان نمزیات محبوب ام دغا وجہ دا
چې د حضرت انس رضی الله تعالی عنہ په دې بیان کړي حدیث کې د نفس لفظ نشتا او په نور روایتونو کې شته په دې کې هیڅ تعارض نشته ځکه کله چې د والد لفظ راغی نو والد خود د نفس نه زیات عزیز دی لہذا د نفس ذکر کولو ته ضرورت پاتې نشي او دلته والد په ولد باندې مقدم راغلی من والده وولده والناس اجمعین نو والد په ولد باندې مقدم کړی دا ځکه چې والد د وجود په لحاظ سره هم مقدم دی د اولاد نه والد مخکې وي نو دلته ذکر هم مقدم نو چې څنګه د وجود په لحاظ سره مقدم وي نو معظم هم وي ځکه د والد ذکر د ولد نه مخکې او کچری ولد مقدم شوی وي په والد باندې لکه په مسلم شریف کې چې دی الته ولد مخکې راغلی دی والد وروسته راغلی نو الته د شفقت په وجه مقدم راغلی دی چې اولاد قابل شفقت وي نو ځکه هغه مخکې کړی د والد نه مراد منزل ولد کوم چې مور ته هم شامل لہذا الته د والد نه مراد والد او والده دواړه دي څوک به اعتراض نه کوي چې من والده ویلي دي پلار یاد کړي خو مور نه ده یاده کړي وی دلته د والد نه مراد مور او پلار دواړه مراد دا ټول د تمثيل په تور باندې مراد عام دوستان اصول او فروع نفس او مال دي او د دې رستو په والناس اجمعین کې تعمیم بعد التخصیص دی دا والناس اجمعین چې ویلي دي نو دې کې تعمیم ټول انسانان راغلي اوس محبت خور څوک کوي خو د محبت خپل اقسام په یو ځای کې یو محدث دی ابن بطال رحمت الله تعالی علیه هغه محبت په درې اقسام باندې تقسیم کړي هغه وایي محبت په درې قسمه باندې نمبر 1 د جلال او عظمت محبت لکه د والدینو سره محبت دې ته د جلال او عظمت محبت وایي چې اولاد د خپل والدینو سره محبت کوي نو دا محبت چې دی دا د جلال او عظمت والا محبت دویم نمبر د شفقت محبت لکه د اولاد سره چې خپل والدین کوم محبت کوي او دریم نمبر چې د لذت محبت لکه د ښځې او خاوند محبت چې دی نو په دې حدیث کې د دې درې واړو طرف ته اشاره شوې ده په والد سره اول قسم په ولد سره دویم قسم او په والناس اجمعین سره دریم قسم ته اشاره شوې ده همدارنګې همدغه محبت بیا په درې قسمونو باندې تقسیم شوې ده اقسام د محبت چې دي دا درې قسمه دي اول نمبر محبت طبعی دے دویم نمبر محبت عقلی دے اور دریم نمبر محبت شرعی ایمانی دے دا درې قسمونه د محبت محبت طبعی محبت عقلی او محبت شرعی ایمانی دا اول نمبر چې دی محبت طبعی محبت طبعی دی ته وایي لکه د اولاد والدینو وغیره سره محبت دا غیر اختیاری
او دا قسم د بحث نه خارج دی ځکه چې لا یکلف الله نفسا الا وسعها راغلی قاضی بیضاوی رحمه الله او علامه خطابی رحمه الله هغوی دواړو دا ویلي دي چې دلته طبعي محبت مراد نه دی فلا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين کی طبعی محبت مراد نہ دے بلکہ عقلی محبت مراد خرست تفصیل روان دے انشاءاللہ پغیب پیش داشو اول قسم محبت طبعی دویم نمبر محبت عقلی دے محبت عقلی دے توائی چې یو کار د خواهش نه خلاف وي